بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنٹ هاوس کې موجود یم نن بعد پارلماني ممبرانو سره په مختلفو سیزونو خبرې کوو خاص کر چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان آرمی چیف ته د خط لګلو په اعلان باندې دوی نظر سلاري او دینه علاوه سابق خاتون اول بشرا بیبي هم دا خبره کړې ده چې هغه ته انصاف نه ملاويږي او دا یې هم ویل دي چې که سزا ورته ورکوي نو سزا د ورکړی شي په دې باندې د دوی رایې څه ده او د سره سره چې کوم د پنجاب د کسانو حال د هغې ذمہ دار څوک دی او د سره سره چې کوم وزیر اعلی خیبر پختونخوا د حق د اخیستو ورسره په پیسکو باندې د قبضو په اعلان باندې پارلماني ممبران نظر سلاري د خیبر پختونخوا چې کوم د وفاق نه حق جوړیږي هغه حق نه ورته ملاویږي په دوی په دې باندې څه نظر لري او د سره سره چې کوم د پیسکو اعلان دی چې کوم وزیر اعلی خیبر پختونخوا کړی دی چې هغه به په قبضه کوي په دې باندې هم پارلماني ممبران چې کوم دي چې هغوی څه نظر لري په دې مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ یہ تو ان کو پہلے سیاسی جو بندہ ہے نا میں ادنا کارکن ڈائلاگ کے بغیر ملک نہیں چل سکتا ہے باقی جو ہٹ اور جیسے ضدی بچہ ہوتا ہے اس سے سیاست نہیں چلتی ہے سیاست ہوتی ہے میں تو کہتا ہوں آج جو اس ملک میں ایک ہی جو لیڈر بچا ہوا ہے آصف علی زرداری صاحب اس میں یہ ہے بیٹھ کے ملک کے لیے بیٹھنا چاہیے یہ ضد والی بس میں ہوں اور نہیں ہو ادنا کارکن کی حیثیت سے میں جو دیکھ رہا ہوں ہر بندہ اپنے حد میں رہے اور جو 9 مئی والا واقعہ ہوا ہے میرا خیال آپ اور ہم ہوتے تو اب زندہ بھی نہیں ہوتے لاش بھی نہیں ملتی بھائی جب ایک بندہ اس نے اتنے کیا کیا ہوا ان کو کچھ بھی نہیں ہوا ابھی یہ ور پھر آپ کو وی آئی پی گاڑیوں میں آئے گا وی آئی پی میں بٹھائیں گے ادھر محل میں بیٹھ کے میں کہوں صرف نقصان اس کا ہوتا ہے جو غریب بندہ آپ جس سے پوچھو وہ جو پولیس والے ہیں یا غریب جس کے پاس آٹا لینے کی طاقت نہیں ہے ان سے پوچھو تو کیسے گزارا کرتے ہیں بھائی یا یہ اسمبلی کے طور پہ ہم تو بھائی اپنے بزنس کر رہے ہیں تو اس پہ چل رہے ہیں بھائی نہیں تو یہ ملک ہی یہ جاگیرداروں کا ہے اور میں تو یہ کہوں گا جیسے کھلاڑی کو آ کے ملک پہ بٹھایا یا جو ابھی بھی جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے گردن میں سریا آ جاتا ہے کہاں غریب کے لیے کوئی سوچتا ہے آپ کی گندم جو ہے دھوپ پہ خراب ہو رہی ہے اس کو غریبوں کو دے نہیں رہے ہیں اور باہر سے منگا رہے ہیں ایک مہینے میں ہمارا ملک اپنے پاؤں پہ اور جو ہے نا اتنا ریونیو کما سکتے ہیں آپ گوروں کے پاس کیا ہے مطلب کڑا ہو سکتا ہے ٹورزم ہمارے پاس اتنا ہے بدقسمتی یہ ہے ہم اس پہ پالیسی دے نہیں رہے ہیں اتنا آپ کے پاس ٹورزم ہے اتنی منرل ہے آپ اس پہ کما سکتے ہو پر بدقسمتی ہے آپ باہر کے لوگ آئیں گے آپ ان کو کہیں گے بھائی جو ہے کھاؤ بھی نہیں کچھ روٹی بھی نہیں کھاؤ یہ بھی نہیں کرو یہ بھی نہیں کرو تو پھر تو دبئی آپ کا اسلامی ملک ہے نا سعودی آپ کا اسلامی ملک ہے نا آپ دیکھو ابھی ادھر کتنا ایڈوانس ہو گیا ہے وہ ٹورزم سے کماتا ہے پر ہم بدقسمت ہیں ہمارے پاس درگاہیں ہیں مندر ہیں آپ ہم ان کو ٹورزم میں لے کر ہی نہیں آ رہے ہیں ٹیکس جو ہے جیب میں کھا جاتے ہیں تو وہ کہاں سے ملک ترقی کرے گا 25 سال سے میں تو دیکھ رہا ہوں بھائی بدتر ہم پیچھے جا رہے ہیں خوبصورت علاقے پاکستان میں جتنے ہیں اتنے آپ سوات چلے جائیں یا مری چلے جائیں یہاں چلے جائیں ہمارے سندھ میں سکھر میں آپ جاؤ ہمارا 7 بیلو ہے ہم اتنا ٹورزم کما سکتے ہیں پر بدقسمتی ہے ہم اس پہ جاتے ہی نہیں ہیں باہر کا بندے کا آئے گا آپ ایئرپورٹ پہ پوچھو کہ بھائی آپ کی بیگ میں کیا ہے گورے کو چاہیے بھائی برانڈی کا بھی پیک چاہیے ہر چیز چاہیے ادھر آپ کہو گے بھائی یہ کرو تو پھر تو نہیں ہوگا نا تو کیا آپ کے خیال میں 9 مئی کا ذمہ دار عمران خان ہے اور دوسرا ملک کی خاطر سب سیاستدانوں کو اکٹھا ہونا چاہیے کہتا ہوں جو بھی ہے عمران خان ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے یہاں جو سیاستدان بیٹھ کے جو لیڈران ہیں ملک کے تو میرا خیال ہے ہمارا ملک اتنا اللہ پاک نے دیے ہیں جو ہے وسائل ہم اتنا کامیابی سے کے ساتھ ہمارا پاؤں پہ پر ایک دن 360 دن 65 دن ہے نا تو 364 جو ہے وہ ملک کو کھاؤ ایک دن کا ہو ہم ملک کے لیے کریں گے میرا خیال ہے ہمارا جیسا ملک نہیں ہے پر بدقسمتی ہے یہ 1 گھنٹہ بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں 1 گھنٹہ نہیں چھوڑیں گے تو بھائی کہاں پاؤں پہ کھڑے ہوں گے کیونکہ بدقسمتی یہ ہے اس کو پھر بٹھائیں گے آ کے جو میں دیکھ رہا ہوں تو ان کے لیے وہ تخت تیار کر رہے ہیں مطلب راہ ہمار ہو رہی ہے
بھائی میں کہتا ہوں لاڈلے کو لے کر جب تک کسی کو بھی آپ سزا جزا نہیں ہوگی، سزا جزا وہ ہمارے جو اس ملک میں نے دیکھا ہے پیپل پارٹی کے کارکنوں کے لیے ہے، پیپل پارٹی کے لیڈروں کے لیے ہے۔ میرے بیٹے کو 4000 کے کیس میں انہوں نے نیب والوں نے ڈالا تھا۔ ابھی میں بدقسمتوں کو کہتا ہوں ملک کے لیے کرو، 4000 کے کیس میں 6 ماہ جیل میں ڈالو گے، وہ بچہ کیا کہے گا؟ وہ ملک میں ہی کہے گا نہیں رہوں گا ادھر باہر۔ اور دوسرا میں آپ کے تھرو بتاتا ہوں، ڈاکٹر بیچارے جو یہاں پولیس والے ہیں یا جو ہے گورنمنٹ سرونٹ ہے، ان کو تنخواہ آپ سیلری صحیح نہیں دو گے تو وہ کیا نماز پڑھے گا؟ کیا وہ کرپشن کرے گا؟ بچے کو آپ خرچی نہیں دیں گے تو بچہ کیا کرے گا؟ گھر کی چوری کرے گا۔ اسی وجہ سے یہ بدقسمت جب بیٹھ کے پالیسی نہیں دیں گے، پالیسی کے بغیر یہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ اور ترقی یہ کرے گا آپ جاب والے کو اپنا حق اپنا دیو، اور جو ہے سیلری ان کی صحیح رکھو۔ آپ پارلیمنٹری کی دیکھو کیا سیلری ہے، یہ کہتے ہیں نا، میں میڈیا سے بھی شکایت کرتا ہوں، چاہے بڑھا دی، ارے بڑھا دی آپ، ہم کہتے ہیں نا انڈیا کا پڑوس ملک ہے بنگلہ دیش، دیکھو بلوچستان صوبہ ہے نا ہمارا، اس میں دیکھو کتنی تنخواہ ہے، ان کو پینشن بھی ملتی ہے۔ ادھر تو گورنمنٹ سرونٹ والوں کی میں سن رہا ہوں کہ پینشن بند کرے، تو بھائی بند کرو گے تو آپ اپنے تو جیبیں بند کرو نا۔ آپ صحیح اس ملک میں شریف بندے کا رہنا ہی حرام ہو گیا ہے۔ آپ باہر جاؤ، ڈاکٹر کو تنخواہ ادھر دیتے ہیں 1 لاکھ روپیہ، 24 گھنٹے ڈاکٹر سے ڈیوٹی لیتے ہیں۔ پمز میں جاؤ، پمز والے ڈاکٹر چیخ رہے ہیں، باہر جاؤ تو ان کی 10,000 روپیہ مہینوں ڈالر ہے، تو کیوں ادھر کام کریں گے؟ آپ صحیح ان کو میڈیکل والوں کو فیسلٹی دو تو میرا خیال ہے ہمارا ملک اور ترقی کرے گا۔ پروفیسر آپ کے باہر نہیں جائیں گے، ادھر ہی علاج ہوگا، ادھر ہی ہوگا۔ آرمی چیف کو خط یا سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، سیاستدانوں کے ساتھ مطلب بات چیت کرنی چاہیے؟ دیکھیے، ہم ہمیشہ سے اس چیز کے مخالف رہے ہیں کہ آرمی کو سیاست میں لایا جائے، اور اگر اس قسم کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے کہ آرمی کو سیاست میں گھسیٹا جا رہا ہے تو ہم اس کی حمایت نہیں کر سکتے۔ سابق خاتون اول بشرا بی بی نے بھی یہی کہا ہے کہ ان کو انصاف نہیں مل رہا، اور یہ بھی اس نے کہا ہے کہ اگر سزا دینی ہے تو سزا دے دیں۔ اس بیان پر آپ کا موقف کیا ہے؟ نہیں، انصاف اگر نہیں مل رہا تو چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ان کا جورسڈکشن ہے، یہ وہ آرمی چیف کا جورسڈکشن نہیں ہے۔ تو کیا کہیں گے آپ، جس طرح کے مطلب پنجاب میں کسانوں کا جو حال ہوا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ نہیں، ذمہ دار جو بھی ہو، لیکن یہ کپاس اور چاول کی فصل متاثر ہوگی، کیونکہ اگر کھاد کے اور بیج کے پیسے کسان کے پاس نہیں ہیں تو اگلی فصل جو ہے وہ کافی مشکل میں پڑ جائے گی۔ کسان انتہائی مشکل میں ہے، اور پھر جس طرح کے مطلب ان کے لیے ان کے سامنے حالات بنے ہوئے، اس سے کوئی گندم لینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، تو مطلب موجودہ حکومت ذمہ دار ہے؟ نہیں، وہ تو جو بھی ہے، اصل میں یہ ہم پیچھے کی طرف دیکھتے رہتے ہیں، فلانے کو برا کہہ دو، فلانے کو برا کہہ دو۔ حل کیا ہے اس کا؟ سیدھی سی بات یہ ہے کہ حل یہ تھا کہ آپ اس پہ امپورٹ ڈیوٹی لگا دیتے جو بھی امپورٹ ہوا تھا، اور اسٹوریج کرتے۔ مطلب حضرت یوسف کے قصے میں 7 سال کی اسٹوریج ہے کہ بمپر کراپ 7 سال ہوگی تو اسٹور کر لو۔ ہم یہاں 1 سال کی اگر اسٹور نہیں کر پا رہے تو پھر اور یہ میں اس بات کو نہیں مانتا کہ اسٹوریج کیپیسٹی نہیں ہے، میرے خیال سے ہے اسٹوریج کیپیسٹی، استعمال نہیں کی جا رہی ہے تاکہ آڑھتیوں کا فائدہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور نے حق لینے کی اور ساتھ ساتھ پیسکو پر قبضہ کرنے کی بات کی ہے، اعلان کیا ہے، تو کیا کہیں گے ان کو جو جس طرح کا حق نہیں مل رہا خیبر پختونخوا کو؟ اور تیسرا یہ ہے کہ وہاں پہ بجلی لوڈ شیڈنگ آپ کے سامنے ہے، 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ مختلف علاقوں میں چل رہی ہے، ان کے آبائی علاقوں میں مطلب آبائی علاقے میں 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے، تو کیا کہیں گے اس کی بات ٹھیک ہے؟ مطلب اس طرح ان کو کرنا چاہیے پھر؟ نہیں، میں نہیں سمجھ رہا بات، کیونکہ ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ بجلی کی کیپیسٹی زیادہ ہے اور لوگ استعمال نہیں کر رہے، دوسری طرف لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، تو ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے نظام کو بہتر کرنا چاہیے۔ سندھ میں تو ہم یہ جو ٹرانسمیشن کی کمپنیاں ہیں ڈسٹریبیوشن کی، ان کو حکومت سندھ اب خود لے رہی ہے اور خود چلا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا کے حق لینے کی بات، یا مطلب جس طرح کے خیبر پختونخوا کا جو حق ہے وفاق سے ان کو نہیں مل رہا؟ یار، یہ حق جو ہے یہ ایک جذباتی بات ہو جاتی ہے، جو سلوشن ہے اس پہ بات کی جائے۔ سلوشن یہ ہے کہ ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کا نظام بہتر کیا جائے، اور اگر نہیں بہتر ہو رہا تو صوبائی حکومت خود چلائے،
आर्टिकल 157 उनको इजाज़त देता है। उनके जो बयानात हैं उनके हवाले से यू टर्न्स और उनके बयानात में क्रेडिबिलिटी कितनी है, कभी वो ललकारते हैं, कभी वो पुकारते हैं, तो वो क्या करते हैं उसको तो समझना हमने बहुत पहले छोड़ दिया है। तो हिज एक्शंस एंड हिज इंटेंशंस आर नेवर पैरेलल। वो कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, तो इट्स अप टू हिम। आर्मी चीफ को ख़त लिखने के बजाय सियासतदानों के साथ मतलब मिल बैठ के मतलब बातचीत करनी चाहिए मुल्क की बेहतरी के। सियासी तो वो कभी भी नहीं थे। एक पॉलिटिकल पर्सन जो है वो बाकी पार्टीज़ को बॉयकॉट कैसे कर सकता है? ये निज़ाम के ख़िलाफ़ वर्जी है और ये उनकी पर्सनालिटी के ख़िलाफ़ बात है कि वो ऐसे कभी मतलब वो ओवर रूल कर देते हैं हर चीज़ को। अब अगर उनका सियासी निज़ाम में सियासत का हिस्सा बनना है तो वो सियासी लोगों को छोड़ के आर्मी चीफ़ की तरफ देख लेते हैं, फिर वो जब उनका दिल करता है तो वो आर्मी चीफ़ को भी ताने कस देते हैं। तो उनके तो कहते हैं ना स्टेट ऑफ माइंड को कोई भी गेज नहीं कर सकता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन इमरान खान ने आर्मी चीफ को ख़त लिखने का ऐलान जो किया है उस पर आप क्या कहेंगे? देखें, हमें तो कोई इतराज़ नहीं है, लिखें खत। पहले भी वो जब 2018 में उनका इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक़ था। हम तो चाहते हैं कि वो तमाम सियासी जमातों को इस्टेब्लिशमेंट को आइन और कानून के मुताबिक अपने अच्छे तल्क़ात रखने चाहिए। तो मतलब आर्मी चीफ को ख़त उसको लिखना चाहिए और सियासतदान मतलब जिस तरह के मौजूदा हुकूमत भी है तो क्या इनके साथ मुल्क की बेहतरी के लिए मतलब बात नहीं करनी चाहिए, इत्तेहाद व इत्तेफाक के साथ नहीं चलना चाहिए? देखें, पॉलिटिकल पार्टीज़ को तो आपस में मुज़ाकरात करने चाहिए। एक तरफ तो वो ये कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का पॉलिटिक्स में रोल नहीं होना चाहिए और दूसरी तरफ फिर वो आर्मी को या एस्टेब्लिशमेंट को वो सियासत में मदाखलत की दावत देते हैं। तो ये एक दोगली पॉलिसी है। हम कहते हैं कि एक साइड पे जब आप सिविल सुपरमेसी की बात करते हैं तो आपको ये फिर काम नहीं करना चाहिए। साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी ने भी यही कहा है कि उनको इंसाफ नहीं मिल रहा, तो ये भी उसने कहा है कि अगर सज़ा देनी है तो सज़ा दे दें। बुशरा बीबी के इस बयान के हवाले से आपकी राय क्या है? देखें, वो तो अदालतों का काम है और जजेस पे सबको एतमाद करना चाहिए। उसमें मेरे ख्याल में तो उनको जो अब ज़मानतें मिल रही हैं या फेवर मिल रही है तो वो फेवर नहीं, वो ठीक है, अपना अदालतें जो भी फ़ैसला करें हमें उनको तस्लीम करना चाहिए। मतलब जिस तरह टाइम लग रहा है, मतलब जिस तरह के मतलब उसको कैद में रखा हुआ है तो मतलब सज़ा का फ़ैसला सुनाना चाहिए। देखिए, कैद में कोई ये अकेले लीडर थोड़ा रहा है, ये तो 1 साल भी नहीं हुआ। आप बताएं ना, जरदारी साहब कितने साल रहे हैं, मियां नवाज शरीफ साहब कितने साल रहे हैं, शहबाज शरीफ कितने साल रहे हैं, मरियम बीबी कितने साल रही है। अभी 1.5-2 साल गुजारने के बाद कितने पॉलिटिकल लीडर जेलों में रहे हैं। ये कोई अनोखा कोई लाडला तो नहीं है कि अगर जेल में चला गया तो अपने करतूतों की वजह से गया है। पंजाब में किसानों के हाल का आपके ख्याल में ज़िम्मेदार कौन है? देखें, ये आपको भी पता है, हमें भी पता है कि निगरान दौर में जब गंदम की इंपोर्ट की गई वो एक गलत पॉलिसी थी, उस पर इंक्वायरी भी हो रही है और इंशाअल्लाह ताला जो वो इसमें कसूरवार हैं उनको सज़ाएं भी देंगे प्राइम मिनिस्टर साहब। तो उसका सबको पता है। ये अब हम जो पीछे कर्ज है उसका मलबा मौजूदा हुकूमत पे तो नहीं डालना चाहिए। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हक लेने की और साथ साथ पेस्को पर कब्ज़ा करने की जो बात की है या जो ऐलान किया है उस पर आपकी राय क्या है? मतलब जिस तरह के खैबर पख्तूनख्वा को अपना हक नहीं मिल रहा, वो यही भी कह रहे हैं और दूसरा ये भी कह रहे हैं कि लोड शेडिंग हम मतलब बिजली हम बनाते हैं लेकिन लोड शेडिंग यहाँ पे 20-20 22 घंटे हैं। तो क्या राय है आपकी अली अमीन गंडापुर के ऐलान पर? देखें, गंडापुर जो है एक तरफ तो वो मौला जट वाला किरदार अदा करते हैं और वो ये फेडरल को और वफाक को धमकियां देते हैं और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि जनाब अली के ये चीज़ भी नहीं है, ये चीज़ मदद भी मांगते हैं। तो हम कहते हैं वो भी एक पॉलिसी पे रहें। अगर उन्होंने कोई ऐसी चीज़ जो है वो बदमाशी से लेनी है तो अगर उनकी ताकत है तो ले लें, अदरवाइज़ हम तो ये चाहते हैं कि वफाक और सूबे के बेहतरीन तलक़ात होने चाहिए। वो अपने आइन और कानून के मुताबिक वहाँ वफाक के साथ डील करें। उन्हें ये नहीं चाहिए कि वो डरा धमका के अपना काम करें। मतलब वफाक को अगर वो बदमाशी दिखाते हैं तो दिखा दें? नहीं, देखें, वफाक है, बाप है। अगर कोई बेटा जो है वो आगे पीछे होगा तो उसके कान मरोड़ना भी वफाक को आते हैं, ऐसी बात नहीं। जिस तरह के उसका आबाई हल्का है डेरा इस्माइल खान, वहाँ पे 22 घंटे लोड शेडिंग है। इस तरह खैबर पख्तूनख्वा और आल में लोड शेडिंग हद से ज़्यादा है। 1600 अरब मतलब वफाक खैबर पख्तूनख्वा का कर्जदार है। तो ये वैसे हक इनको मिलना नहीं चाहिए?
یہ دیکھیں یہاں لوڈ شیڈنگ کا کہا جاتا ہے، ریکوری کی بات کریں نا کہ وہاں بجلی چوری کتنی ہوتی ہے. آپ دیکھیں نہیں، بجلی آپ چوری کرتے ہیں اس کا بل ہم دیں، یہ کہاں؟ کہتے ہیں کہ ہم خود بناتے ہیں، 4 روپے وفاق ہم سے یونٹ لے. یا تو یہی معاہدہ ہو جائے کہ ہم بناتے ہیں اور ہم نے ہی بجلی بنانی ہے، اس کی کاسٹ بھی ہم نے خرچ کرنی ہے، بنانے کے پیسے بھی ہم نے لگانے ہیں، بے شک استعمال. اس کا بہتر ہے کہ وہ صبح لے لے اپنی ان پاور کمپنیاں دونوں کو لے لے اور وہ اپنا کام چلائے، اور اسی اپنی خود ہی ریکوری کرے، خود ہی اپنا کام چلائے. ہمیں تو اس پہ اعتراض کوئی نہیں ہے، وفاق کو کوئی اعتراض نہیں ہے. جو مطلب 1600 ارب وفاق خیبر پختونخوا کا قرض دار ہے، مطلب وہ قرضہ تو دینا چاہیے وفاق، مطلب بالکل کوئی قرض دار نہیں ہے. دیکھیں یہ جو ان کا حق بنتا ہے وہ بالکل NFC ایوارڈ میں ان کو ملے گا، ایسی بات نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو صوبے نے دینے ہوتے ہیں وفاق کو پیسے، وہ بھی تو دینے چاہیے. اب دیکھیں صوبہ مرکز اگر آپ کو بجلی دے رہا ہے تو اس کے جو بجلی فری تو نہیں آ رہی نا. نہیں ابھی تو لکھا ہی نہیں ہے خط، مطلب اعلان تو کیا. اور یار چھوڑ دیں ان کو، باقی چیزیں کم ہیں کہ اس خط کو لے کے بیٹھ گئے ہیں. فی الحال تو گورنمنٹ کی بات کریں کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے نا. مطلب خط لکھنا چاہیے. نہیں وہ تو خان صاحب بتا سکتے ہیں، میری تو اتھارٹی نہیں ہے. خان صاحب نے کہا ہے نہیں کہا ہے، ان کے وکلا کو پتا ہوگا جو ان سے ملتے ہیں نا. ہم تو نہیں ملے ان سے، وہ وکلا ہی آفیشیل ان کے اسپوکس پرسن ہیں، تو وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ ان کا کیا اسٹیٹس ہے. سابق خاتون اول بشرا بی بی کہتی ہے کہ ان کو انصاف نہیں مل رہا، اور یہ بھی اس نے کہا ہے کہ اگر سزا دینی ہے تو سزا دے دیں. اس پر آپ کا موقف کیا ہے؟ یار اس پہ تو ایکچولی آپ لوگوں کو پوری میڈیا کو اٹھانا چاہیے. دیکھیں ان پہ کیس کون سا ہے، کیس ہے کہ عدت کیس ہے. مسلم ہسٹری میں ہم تو مسلمان ہیں نا، پاک رسول اللہ کے جو فالوور ہیں نا. مسلم ہسٹری میں آپ دیکھیں نا 1450 سال میں، 1430-40 سال میں آپ کوئی پتہ تو کریں نا کہ مطلب ایسا کوئی کیس کوئی نظیر ملتی ہے. یہ تو ایک پرسنل ایشو ہوتا ہے، یہ ان میاں بیوی کو پتہ ہے، ان دو آدمی کو پتہ ہے جن کے درمیان یہ تعلق نکاح ہوتا ہے. ان باقی تو کسی کی اتھارٹی نہیں ہے. ہم تو ابھی نعوذ باللہ خدا تعالیٰ کی چیزوں میں بھی ہاتھ ڈالنے لگے ہیں نا. ہم مسلمان ہیں، ہم تو خدا کو جواب دیں. ایسے کوئی پہلے نظیر ملی ہے؟ تو یہ تو مطلب ملامت ہے ان لوگوں پہ جن لوگوں نے مطلب بشرا بی بی کو یا خان صاحب پہ عدت کیس جو ہے نا وہ مطلب فائل کیا. کیا کہیں گے پنجاب میں کسانوں کا کے حال کا آپ کے خیال میں ذمہ دار کون ہے؟ ٹھیک ہے، لازمی ہے. آپ دیکھیں یہ جو کسانوں کا ایشو ہے نا گندم کے حوالے سے، یہ پراونشل گورنمنٹ دیکھتی ہیں ان کو موسٹلی. وفاق تو ہے، وفاق اس کو کنٹرول کرتا ہے اپنی جگہ پہ، لیکن موسٹلی اس پہ 80-90% اس کا جو مطلب ان کے معاملات ہیں صوبائی حکومت دیکھتی ہے. تو صوبے میں حکومت آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو آئی جی ہیں ہماری مریم نواز صاحبہ، اس کی ہے نا، وہ آئی جی بھی ہیں، وہ جو اسپیشل وہ کمانڈو بھی ہیں، ساری کچھ ہیں. تو وزیر اعلیٰ تو ہیں یا نہیں ہیں اس کا مجھے علم نہیں ہے، لیکن وہ میں نے دیکھا ہے 2-3 مرتبہ ان کی جو ڈریس. کہتی ہے کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں. مجھے علم نہیں ہے. او دا به ډېر ښه وي چې آرمي چیف ته ولیکي او د خپل خبره د په نوټس کې راولي چې موجوده حکومت په کنټرول کې داسې خاص هیڅ هم نشته. نه هیڅ هم نشته. دا خو مورې دي، مورې پپټس، دا خو مورې دي. فارم 47 پیداوار دی، دغه خپل منډیټ نشته دی، دا منډیټ چور دی. نو اصلي خو هلته دی، اصلي هغه دی. دا پکار چې مخکې نه دا لیټر ورته لیکلی وی، لیکلی نه دی مخکې دی، لیکلی نه دی، اعلان یې کړی. اعلان یې کړی دی. نو پکار دی موږ دا وایو چې لیټر چې څومره زر نه زر او پورا ډیټیل ورکړي، پورا هغه ورکړي، جسټیفیکیشن ورکړي مسائل حل شي، چې مسایل حل شي. ملک په مسایلو کې گیر دی، ډېر بد گیر دی. او بغیر بیغانه چې څو پورا دا پولیټیکل سټیبلیټي نه وي، نه د اکنامک سټیبلیټي راتلی شي، نه د بل شي باندې څوک په موږ باندې اعتبار هم نه کوي. څوک موږ نه فارن پالیسي شته، نه هېڅ نشته دی. بس خو هغه دی یو غه لګېدلی دی، افراد تفریح لګېدلی دی، خلک پریشان دي. بیخته د 1 ارب د ډالر دپاره مطلب د قرضې د حاصلولو دپاره محنتونه کوو، خو په دوبۍ کې صرف مطلب چې کوم د پاکستانیانو د 11 ارب ډالرو چې کومه مطلب پراپرټي مخې ته راغلې ده، نو مطلب چې څو پرې مطلب دا سټیبلیټي نه وي راغلي، نو چې کوم حالات دي هغه مطلب کنټرول کول مشکل دي. تا ته په ملک کې موږ ته چې غټ پرابلم دی که نه، سنسیر لیډرشپ ته چې سنسیر وي نو هر شی خدای. دا خو 11 ارب دی، زه خو وایم چې 111 ارب ډالر به وي هلته.
و چې دا خو په هغه نمونه دي چې چا په خپل نمونه اخیستي دي، چا په رشته دارانو په نمونه اخیستي دي، چا په نورو خلکو نوره کیسې دي. نو دا خو عمران خان نن نه 15 کاله 4 کاله مخکې دا ویلي چې هلته ډېرې غټې پیسې د پاکستانیانو دا څومره هاي رایز بلډینګونه دي. ایون موږ اسحاق ډار صاحب ته وګوره دوی پلازې دي هاي رایز 60 سټوریز غدي او داسې چې لرنه ګوره ته به وایي چې څه مطلب د 1100 ارب ډالر صرف د اسحاق ډار الته کې پراپرټي ده. زه خو چې 11 ارب صرف د اسحاق ډار دی، دا نور خو پرېږده. نو په کار دی چې دا اوس سنسیر لیډرشپ په مخ بیا کمیشن جوړ کړی و، دا کوم چې پبلک هولډر دي، پبلک افیسز دي، پبلک هولډر دي، پبلک افیسز هولډر دي، دا به صرف منی ټریل به تاسو نه کړو چې تا دا څنګه پیسې وړي دي، په کومه ذریعہ د وړي دي، ودر په اونډي طریقه اونډي طریقه باندې د وړي دي که دغه په طریقه باندې. نو هر شی به صفه شوی و، خو دا غونډ غله دي په خپله دا جزا پکار ده. جزا په خپله پرایم منسټر فیملیز په خپله ورونه دا غونډ پراپرټي دغو خلکو اخیستې ده. نو دا څنګه کمیشن جوړ کړي غږ جوړ کړي دا موږ ځکه زه وایم چې سینسیر لیډرشپ از مست. که د عمل د مصیبتونو نه د غنه وباسې نو د عمل ډېر غټ ضروري دی چې عمل دپاره سینسیر لیډرشپ وي. سابق خاتون اول بشرا بیبي هم دا ویل دي چې هغې ته انصاف نه ملاویږي او هغې دا هم ویل دي چې که سزا ورته ورکوي نو سزا دې ورکړی شي. په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ سر جی دلته ته خپل هم ګورې ته خو جرنلیسټ یا اینکر یې او غایې ته خپل هم ګورې څومره کیسونه جوړ دي، دا غونډ بوګس او فیک کیسونه دي، یو هم نشته دی، یو په یو کې هم حقیقت نشته دی. نو بشرا بیبي خو یو آواز دی و دا خو دلته غونډ آواز چې د کنه یو تاریخ انصافي کارنر کړی دی، تاریخ انصاف باندې کوم ظلمونه کوم تکلیفونه شروع دي کنه دا صرف تاریخ انصافي ټارګټ کړی دی. نو پته نشته چې د امریکای اشاره ورکړې ده که چا اشاره ورکړې ده، خو دا ټیک شی نه دی چې څومره دباو ډېر افسوسناک دی. دا افسوسناک نه، دا خو د مرګ دا مصر الفاظ نه چې زه کنډم لپاره هم نقصان ده دی. دا دومره نقصان ګوره 75% نه زیات د پاپولرټي ریټ دی د عمران خان پاپولرټي ریټ 75% دی. ته 75-80% خلکو چې دی کنه ته په کوم مقدمو په کوم طریقې باندې ته ټارچر کوي کنه د سره نور هم چې هغه 20% د نورو خلکو سره دی اب هم ان شاء الله موږ ته راځي. پنجاب کې د کسانو د حال ذمہ دار څوک دی؟ دغه حکومت یې د ذمہوار دی. دغه ګوره ته خلکو وایي چې سیاسي عرب کرپشن وشولو پکې څه شولې نه څه شول، کمیشن څه شو، دا غریبانان کسانان یې تباه برباد واچول او دا له 86 ارب مطلب دا دی چې یو ارب ډالر پسې مونږه کچول اخیستې وي. دا و چې کوم فراډ دا غونډ سره شامل وو نواز شریف، شهباز شریف، کاکړ او دا اوس حکومت دا غونډ سره ملو شوي وو کنه د غنمو د امپورټ کولو هیڅ ضرورت هم نشته و چې دغه وایي چې بمبر کراپ دا بمبر کراپس خدای هغه کړي دي د عمران خان پالیسۍ وجې نه چې کسانانو ته ډېر زیات فیسیلیټیز ورکړې وې، ډېر زیاتې فیسیلیټیز ورکړې. نو په دې غا کې ته اوس ګوره شوګر سکینډل به جوړیږي، شوګر و دغه په میډیا کې ورکړ چې شوګر زیاته ده چې مونږ یې امپورټ کوو، نو اوس چې مونږ یې ایکسپورټ کوو نو په دې کې به ته ګورې چې څه جوړیږي. دلته به شوګر ګرانه شي، هلته به ارزانه وي، بیا هغه به مونږ امپورټ کوو، هغه شوګر چې مونږ ایکسپورټ کړي هغه بیا امپورټ کوو په ښه قیمت باندې. نو دا یار زه خو ځکه وایم چې سنسیر لیډرشپ از مست. وزیر اعلی خیبر پښتونخوا هم د حق اخیستو ورسره په پیسکو باندې د قبضو په اعلان باندې ستاسو رایه څه ده چې کوم خیبر پښتونخوا خپل حق ته 1600 ارب چې کوم وفاق د دوی قرضدار دی هغه هم نه ورته ملاویږي او دوی وایي چې خپل حق نه راته ملاویږي او دې نه علاوه لوډ شیډینګ هم د ستاسو مخامخ ته خیبر پښتونخوا کې ډېر زیات لوډ شیډینګ روان دی، نه موږ ته حق راکوي نه د موږ حق پیژني. نو دا څنګه فیډریشن دی؟ بای ګاډ الله دا نه وکړي، دا موږ ملک دی، د موږ عزت دی، د موږ غیرت دی، د دغه دپاره موږ پلار نیکه ډېرې قربانۍ ورکړي دي، خو موږ وایو چې خدای دپاره الله دپاره د ملک خیال وساتو. ټیک دی خپلې خټو ډېر زیات خیال وساتلو، اوس د ملک خیال ته راشو، ملک یې موږ نه هغه کېږي خرابېږي. عوام ته د توجه ضرورت دی، عوام ته ډېر زیات ته عوام خو تباه برباد دی عوام. نو زه دا اقتدار دا عوام دغه والا چې دا کوم په
those who are on the ilm of affairs دغه ریکوست کوم چې خدای د پاره قرآن د پاره رسول د پاره ملک سوچ وکړي. وګوره داسې دی چې یو ای آیډیولوژیکل سیاست هغه کې د چیف اف آرمی سټاف اس رول نشته. یو د ریل پالیټک کې ته به ګورې چې ایکچوئل څوک انوالو دي چا سره پاور دی نو هغه کې چیف اف آرمی سټاف ټو مطلب ایز ان انسټیټیوشن چې کوم دی که نه دے آر انوالوډ ان پالیټکس ویدر چې مونږ درو ویو که رښتیا ویو خو دا رښتیا دی نو بیا چې څوک کس ټولو نه زیات په پاور کې دی او هغې سره ډسکشنز پکار دي maybe not only them but they should be involved in it. سابق خاتون اول بشرا بیبي هم دا خبره کړې ده چې هغې ته انصاف نه ملاویږي او هغې دا هم ویلي چې که سزا ورکوي نو ورته ورکړی دی شي. په دې باندې ستاسو رایه څه؟ پاکستان کې انصاف وډو شته نه انصاف دی او نه عدل دی او دا ظلم دی او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ویلی او د ظلم چې کم د طریقه د کنه هغه هیڅ چرې نشي چلی دی خو چې کم کفر دی هغه نظام بیا هم چلی دی شي نو دا به څنګه وچلیږي دا نشي چلی دی اټس آلموسٹ ایٹ دی اینڈ دا ظلم نظام پکار دی چې ختمیږي دا به ختمیږي. تاسو پر امید دي خاص کر پاکستان کې چې د کوم دا ظلم روان دی ختم بشي؟ ټایم راغو چې د ظلم نظام ختمیږي با په دې کال کې دنه ان شاء الله تعالی دا ظلم نظام به ختمیږي. غټه خوشخبری دی راکړه او دې نه علاوه چې کوم پنجاب کې د کسانو حال دی د هغې ذمه دار څوک دي؟ انکمپټنټ کرپټ پیپل چې چا سره ډو منډیټ نشته. جنرال خیبر پښتونخوا هم د حق اخیستو ورسره چې کوم په پیسکو باندې د قبضې اعلان دی په هغې باندې ستاسو رایې څه ده څه نظر لرئ؟ وګوره هغه قبضه په دا قبضه مطلب داسې نه دی چې فزیکلی به ته لاړ شي خو هغوی ته به وایي به چې وګورئ دا مونږ به تاسو ته چې څومره پیسې پکار دي چې مونږ درکو او تاسو ته پکار دي چې څومره پیسې مونږ ته راکړې نو مونږ به هغه به پکې یو قسم به ویو به چې نه مطلب یو ہیو ٹو پے اس مور یا مونږ چې کم پکار دی هغه مونږ نه کټ کې مه راکوئ مونږ ته پیسې خو ایٹ دی اینڈ آف د ډے هغې ذمہواري ده کې پي هغې ته پکار دی چې خپل عوام لپاره څه وکړي. په دې باندې خو زمونږ رایې او دغه دا دی د پارټۍ په دغه باندې هم زمونږ دا یو خبره ده مونږ هم وایو چې مونږ جمهوري خلک یو. د آرمي چیف په ځای باندې که ده په خپلو سیاسي خلکو سره دی کښېني او خبرې اترې وکړي او ټول په دې یوه خبره اتفاق وکړي چې یاره په دې ملک کې مونږ د قانون د آیین او د پارلیمنټ بالستي غواړو او دغه بالستۍ تحت دوی یو معاهده وشي لکه څنګه چې مخکې دوی کړې وه نو زه یم چې دغه به ډېره بهتره وي په ځای چې مونږ د یو سره او د بل سره مذاکرات کوو او دا کومه حالات چې په دې ملک کې جوړ شو تاسو ولیدل او تاسو پرون د ایمل ولی خان صاحب بیان هم اورېدلی چې کوم حالات په دې ملک کې جوړ شو دا زمونږ د دې حالاتو کوم خلک د ملک ته راځي نو د ملک خپل نه ګڼي هر سړی د نه پیسې پوره کوي او بار ته ځي بیا په خپل بار ځایونو کې خپل ځایونه که انګلینډ کې او که په اسټرالیا کې او که په هر ځای کې خو هغوی ځان خپل ځای پیدا کوي او دا ملک پرېږدي او ځي نو د دې وجې نه عمران خان له دا پکار دی چې دی سیاسي سوچ بوج لري او دی مطلب دی چې ټیک ټاک په جمهوریت او په سیاست باندې یقین لري نو پکار دا ده چې دی د جمهوري خلکو سره کښېني د سیاسي خلکو سره کښېني په دې ملک کې د خدای فضل دی څه فقدان نشته سیاسي لیډران هم شته دغه هم شته خو دا په یو ټریک راوستل دي چې هغه په هغې باندې به څنګه کېږي چې زه ستا خپې راکاږم ته زما خپې راکاږې په دې کار نه کېږي په دې باندې کار کېږي چې مونږ کښېنو یو متفقه لاعمل توی کړو چې بایي په دې ملک کې عوام چې دی دا حکومت په د عوام وي او دا په دې ملک په وسایلو باندې به هم قدرت چې کم دی دا به عوام وي او دا به را روان وخت کې به دا هیڅ قسم داسې دغه اتفاق اتحاد ضرورت دی اتفاق او د اتحاد هم ضرورت دی او په دې کې یو زبردست معاهدې هم ضرورت دی چې هر دا معاهده وشي
چې دې خلاف ورزي وایلیشن چا وکړو دا خلاف به دا کار کېږي ځکه چې دا داسې بغیر دی نه کېږي هر سړی په دې چکر کې دی چې زه به څنګه حکومت ته ورسم څنګه به زه وزارت ته ورسم زه وزارت عظما ته ورسم نو دې باندې دا بیا نه کېږي بیا به خامخا بیروني مداخلت د هغوی له طرف نه پکې راځي بهتره دا ده چې بس هر سړی د عوامو منډیټ تسلیم کړي او عوامو په منډیټ باندې هغه چې کوم دی هغه ټوټلی مخکې روان شي او هغه خپل فیصلې په دې باندې کوي پخوانۍ خاتون اول بشرا بیبي هم دا خبره کړې ده چې هغې ته انصاف نه میلاویږي او دا یې هم ویل دي چې مطلب که سزا ورکوي نو ورته ورده کړی شي په دې باندې ستاسو رایه څه ده څه نظر لرئ نو د دې ټولې خبرې سره به دا ټولې مسلې هم ختمېږي ځکه چې نن سبا خو تاسو ته معلومه ده چې په هر ځای کې لکه مطلب دی چې د هغې داسې حالات جوړېږي چې تاسو ګوره چې بشرا بیبي خو ټیک ده چې د هغې خپل یو ذاتي فعل دی هغه د هغې د نکاح خبره وه یا دا خو د هغې ذاتي فعل دی د دې سره خو چې کوم دی دا ډوله په عدالت کې هغې په دې باندې راښکلو ضرورت نه و پکار زما خو دا خیال دی چې کم از کم زمونږ حیادار خلک یو مونږ پښتانه یو مونږ خو کم از کم دې په حق کې نه یو ځکه چې دا خو د هر سړي د خپل کور یوه خبره ده اوس ته به د هغې تاریخونه څنګه لټوې چېرې دا په کم تاریخ کې د دې نکاح وشو په کم تاریخ کې دوی خبره کړې مطلب د نکاح خبره عدالت ته وړل نه دي پکار دا بالکل نه دی پکار دا په دې ملک کې دا بګاړ هم په دې وجه جوړ دی دا ګډوډ په دې وجه جوړ دی چې مونږ خپل کارونه پرېښي دي او په داسې غیر ضروري کارونو پسې ورپسې یو چې هغه د بل بېعزتي ده او زه تا ته یوه خبره کوم چې څوک د بل په بېعزتۍ کې خپل عزت لټوي نو الله به هغه بېعزته کوي نو پنجاب کې د کسانو د حال ذمہ دار څوک دی نو هغه خو داسې ده چې تاسو ته ښه معلومه ده پته ده چې د کسانانو خو غریبانان د فصل ته کاتی اوس تاسو یو فصل هغه غریب ولګېد او هغه کې هغه ځمکه هغه همدغه کړه په هغې خواري وکړه په هغې مزدوران راوستله په هغې باندې قیمتي سره وله ورکړه هر څه وکړه فصل ډېر ښکلی وشو او بمبر دغه وشو چې کوم دی کراپ خو فرض که دا غنم چې ته د بار نه راوغواړې نو د هغې خو دلته کې د هغوی خو دومره دغه نشته چې هغه به دا غنم دومره ساتي په نه ورسره دومره ځای شته نه ورسره بورۍ شته تشې نه ورسره چې کوم دی نو د خرڅولو څه مارکېټ شته خرڅول مارکېټ خو هم دا یو دی چې هغه حکومت واخلي او عوامو له ورکړي او که موږ دا وایو چې رکه مثال کې نن د هغې د وجې نه نن روټۍ موږ ته ورور په ورځ په ورځ باندې دوی اعلان کوي چې کمیږي خو دوی په 14 روپۍ کړی په 13 روپۍ کې دا هم بې ځایه خبره ده دا روټۍ د نیغ په نیغه په 10 روپۍ کې په هغه دی او دا موږ نه وایو ته نن بیانو دا خپل حق دی هغوی له د ګیس سبسډي ورکړي هغوی له د په وړو کې سبسډي ورکړي دا دې ورکړي خو دا روپۍ په لس ځکه پکار ده چې 4 روپۍ نن سبا چا سره نشته او هغه به د 10 روپو لوټ نه کم لوټ نشته دی نو د کم ځای نه به یې وله راوړي او یا به دی هغه له به ولې بېرته به هغه 15 ورکوي یا به له 10 ورکوي یا به له 13 ورکوي راوند فګر وایي نو زه وایم چې په دې کې بالکل داسې ده چې دا بالکل په 10 روپۍ کې او په روان وخت کې هم په دې باندې غور وشي وزیراعلی خیبر پښتونخوا الیامین ګنډاپور د حق اخیستو ورسره په پیسکو باندې د قبضو په اعلان باندې ستاسو رایه څه ده لکه څنګه چې خیبر پښتونخوا ته خو یو خپل حق نه میلاویږي د وفاق نه او دې نه علاوه لوډ شیډینګ هم په خیبر پښتونخوا کې د ستاسو مخامخ دی نو آیا په پیسکو باندې مطلب د وزیراعلی خیبر پښتونخوا چې کوم د قبضې اعلان دی ټیک دی یار اصل کې دا خبره ده چې موږ خو د مخکې نه د موږ د پارټۍ خو دا منشور دی دا دغه دی د باچا خان د وخت نه بیا وارخای خان عبدالولی خان دی په طریقه هغه هم دا خبره چې یاره مطلب دی چې بجلي زما ده اوبه زما دي په دې باندې اختیار هم زموږ په کار دی تا د هغې دغه راواغسته چابي دي تا هلته کې چې کوم دی نو په دغه کې لاهور کې دغه کړه په کار چې په خیبر پښتونخوا کې کم یو شی پیدا کېږي چې اول د هغې عوامو ته هغې ضرورت پوره شي د هغې نه پس چې دی نو هغه بیا نورو صوبو له ته ورکولی شي خود مختاري هم دغه وایي چې اول د هغې خلکو حق جوړیږي چې چېرته کې مطلب سم مدنیات صوبایي خود مختاري خو په عین کې موږ ته راکړی شوه دا موږ ډېر زیات محنت باندې موږ ته میلاو شوه خو د هغې ثمرات موږ ته نه راځي ولې نه راځي په هغې باندې بیا یو ځل دوی خپې ښودل غواړي او په کله په اتلسم ترمیم کې دوی خبرې کوي کله په یو خبره کله په بله خبره نو موږ دا وایو چې مهرباني دې وکړي د آئین سره کلواړ نه کوي آئین چې دی نو آئین دی بالکل په خپل دغه باندې اصلي چې څنګه د آئین حق دی د آئین حکم دی که هغه د عدلیې دپاره دی که هغه د فوج دپاره دی که هغه د خوابډۍ دپاره هر چا لپاره چې دا موږ دا نه وایو ایکس وائی زیډ خو چې هغې د خپل ځای باندې د آئین پاسداري وکړي هر سړی نو بیا به دا مسلې نه جوړېږي الیامین ګنډاپور کنل مجبور دی نو په دې خبره مجبور دی چې زما په صوبه کې چې کوم دی نو مشکلات دي او زما په صوبه کې چې 18 غنټې او 20 غنټې لوډ شیډینګ دی نو په کار دا دی چې موضوع خپل د دې حق تپوس وکړم او بله خبره دا ده چې دی فرض که دی وایي چې په زموږ په صوبه کې غلا کېږي نو دا بجلي خو زموږ ده تاسو زموږ روپۍ راکړئ قرضه چې موږ د تاسو ته په دې سبسډي کې درکړو
نو کم ځای نه درکو چې په تاسو روپۍ نه راکوئ بجلی زموږ استعمالیږي او روشتین موږ برداشت کوو او د غلو الزام موږ باندې لګي نو دا خو ډېره ښکلې خبره ده چې وایي انشاءالله ګوره کوم چې د ملک دپاره یو ښه اقدامي هغه اپریشیټ کول غواړي دې ټایم کې ګوره زموږ ملک ته چیلنجز دي سیاسي استحکام هم نشته نور هم ډېر بار نه چیلنجز دي ملک کې خپل اندروني حالات هم ټیک نه دي څنګه دهشتګردي روانه ده څنګه نور دا معاملات روان دي نو زمونږ مین ایشو چې دا هغه عوام له ریلیف ورکول دي زمونږ د چا سره څه جګړه نشته نه د عمران خان شته مونږ خو چې څه کوو هغه تحریک انصاف د خپل ملک دپاره کول غواړي خپل عوامو دپاره نو د هغې دپاره خو مونږ هر دغه ته تیار یو چې یاره څه طریقې سره ملک پرمختګ کولی شي نو مونږ هغې کې ښه کردار ادا کړو نو دا یو ښه دغه دی که انکیس دغسې وشي او یو ښه رسپانس راشي نو ښه خبره سابق خاتون اول بشرا بیبي هم دا خبره کړې ده چې هغې ته انصاف نه ملاویږي او دا یې هم ویل دي چې که سزا ورته ورکوي نو سزا دې ورکړی شي څه نظر لرئ په دې بیان باندې نو ګوره دې کې خو مونږ اوس دې ټایم کې دا دغه دی چې زمونږ خو خپل دغه د پارټۍ او زمونږ د ټولو ورکرانو دا یو دغه دی چې یو ښه فیصله راشي څنګه چې پرون په عدالت فیصله محفوظ کړه نو اوس مونږ آیا انتظار کوو چې یاره د عدالت څه فیصله راتلی شي ان کیس هغه فیصلې پکار دي چې هغه د عوامو او د ملک په فیور کې ولې چې انصاف چې عوام ته ملاویږي نو هله ملک ترقي کول کېږي او دا یو داسې کیس دی چې زه خو دې کې دا غواړم چې دا نو پکار ولې چې دا یو ښه خبره نه ده او دا شیزونه چې دي نو دا لکه داسې دغه کې نه دی راوړه پکار عدالت نه دی مطلب وړل پکار هلته کې مطلب په دې باندې باقاعده مطلب کیس نه دی پکار چې مطلب عدالت ته لاړ شي څومره تاسو یې نه دا کیسونه چې دي دا سیاسي کیسونه دي دې کې دومره دغه نه جان نه تاسو کو ګورئ نواز شریف ته وګورئ دغه کیسونو ته وګورئ نو دغه شانتې کو 200 کیسونه په عمران خان جوړ شو نو دا ګوره دا سیاسي کیسونه دي د دې دومره خو داسې رنګه یو د زیاتیاتو په یو دغه باندې چې د یو سړي ته فیملی هغې کې دغه کوي ایکسپټ کوي او هغه دپاره یو دومره دغه جوړوي چې هغې د ملک او د مذهب دپاره نقصان جوړېږي دا یو خبره نه پنجاب کې د کسانو د حال ذمہ دار څوک دي نو د هغې خو ګوره دا چې کوم سیټ اپ حکومت دی نو دا خو د هغو دغه کې راځي ذمہ دارۍ کې راځي چې هغو د خپل د ملک د کیسانو دپاره پکار دا ده چې یو ښه اقدام کړی ولې چې ملک کې کیسان خوشحالي نو ملک خوشحالي نو دې ټایم کې مونږ چې اینو نو د ملک کوم سچویشن چې دی هغه ډېر تباهي طرف ته روان دی ولې چې کسان خفی او کسان ته هغه حق نه میلاویږي نو ظاهري خبره دا ده چې لکه مخکې به زمونږ کاست به څنګه کیږي او په څه طریقه به زمونږ ملک ترقي کوي ملک خو مونږ چې څومره اوورال کنټریز ګورو څومره چې په پاکستان سره ټچ دي نو هغو ټولو که مونږ سینکو نو هغو په زراعتو باندې هغو ملک ترقي کړی ده که مونږ انډیا ته وګورو که مونږ ایران ته وګورو که مونږ چاینا ته وګورو هغو ټول خپل کسانو له ریلیف ورکړی دی نو مونږ هم دا غواړو چې یاره مونږ کم از کم د دې خپل د دې دغه نه خو څه زده کړو چې یاره زمونږ کسان خوشحال دي نو چې دلته هم دا کسان خوشحال شي ګوره چې په انډیا کې څومره کسانو غټ پروټیکس کړی و د هغې څه رزلټ راغی حکومت ورته ناکام شو دغه ایکسپټ شو وایي منله نو چې کسان خوشحال شي نو ملک خوشحال شي وزیر اعلی خیبر پختونخوا علي امین ګنډاپور چې کوم د حق اخیستو ورسره په پیسکو باندې د قبضو په اعلان باندې ستاسو رایې څه ده نظر هم څه دی لکه خیبر پختونخوا ته د وفاق نه چې کوم د دوی خپل حق دی 1600 ارب روپۍ دي هغه هم نه میلاویږي او دې نه علاوه د بجلۍ چې کوم هلته کې لوډ شیډینګ دی 22 غنټې 20 غنټې مطلب 15-16 نو څه نظر لرئ په دې اعلان باندې په پیسکو باندې د قبضې چې کومه د خبره کړې ده نو ګوره د پیکس کو دغه چې تاسو وکړو نو دې باره کې خو زه دا ووایم چې دا کوم بجلی چې زمونږ صوبه پیدا کوي خیبر پختونخوا نو هغه کوم د هغې چې کوم حق دی هغه خو هغې له ورکول پکار دي که نه نو زمونږ دې ټایم کې زمونږ سی ایم صاحب چې کوم دی نو هغه دا دغه کړی دی چې ګوره زمونږ چې کوم حق دی دا خو مونږ ته راکوي وفاق ته خیبر پختونخوا په 4 روپۍ باندې یونټ ورکوي او واپس وفاق خیبر پختونخوا ته هغه د بجلی یونټ په 64 روپۍ ورکوي بالکل دقسې ده خو هغې خبره دا ده چې مونږ هغې ته هم تیار یو دا نه ده چې نه یو تیار خو چې زمونږ چې کوم د هغو سره د وفاق سره زمونږ چې کوم حق دی کوم چې زمونږ له راکول غواړي هغه خو دې مونږ له راکړي که نه ان کیس دې پورې ورته سی ایم صاحب ویلي دي که ته مونږ له په یو ځای نشي راکولی مونږ له خیر دی د ملک حالات ټیک نه دي مونږ له په قسطونو راکړه
خو لکه زمونږ حق خو مونږ ته راکړه که نه ولې چې مونږ خپل عوام له خپل صوبې له خو لکه څه ریلیف ورکو بل دا ده چې کوم نظام د پیکو دی هغې کې ډېر زیات کرپشن دی ولې چې دا کوم میټرې لګي کوم چې دا غیر قانوني کنیکشن یې ورکړی شوي دي د دې باره کې دومره تحقیقات وشي ولې چې عوامو ته دې هغه ریلیف میلو شي د بجلی باره کې چې هغه د عوامو د زندګۍ یو بهتر سکون جوړ شي دې ټایم کې ګوره غریب سړی هغه نشي افورډ کولی هغه بجلی ولې چې هغه پسې هغه 100 یونټ خرچه کېږي هغه پسې 500 یونټ راځي نو دا هم ناجیزه ده نو دې باره کې زموږ سی ایم صاحب یو ښه دغه اقدام کړی دی او انشاءالله چې ښه دغه به راشي دیکھیں خط لکھنے میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے لیکن ان کو جو وہ چہرہ دکھائیں گے کاش کہ سپریم کورٹ لائیو سٹریمنگ کرنا شروع کر دے اور اگر لائیو سٹریمنگ ہوتی ہے آپ دیکھیں گے کہ پھر بانی چیئرمین عمران خان کا جو خطاب ہوگا سپریم کورٹ کا وہ بھی ایک مارکت العراء ہوگا اور تاریخ ساز ہوگا اگر بھٹو کو 4 دن کے لیے سپریم کورٹ بلا کے سن سکتی ہے کال کوٹڑی سے بلا کے تو عمران خان کو کیوں وہ میوٹ کی جاتی ہے اس کی آواز کو اس وقت ذرا لوگوں کی نبض دیکھیے گا لوگوں کی دلوں کی دھڑکن ہے عمران خان ایک سمبل بنا ہوا ہے لوگوں کی آواز لوگوں کی ریزسٹنس کا پاکستان کا اس وقت جو ہے اگر ایک ہی قائد ہے جو عمران خان ہے اور اسی کے پاس پاکستان کے مسائل کا حل ہے یہ جتنی جلدی اسٹیٹ آف ڈینائل سے نکل آئیں اور اس امر کو تسلیم کر لیں کہ حل جو ہے اڈیالہ جیل کا قیدی نمبر 804 کے پاس ہے تو اتنی بہتر ہوگا بشرا بی بی نے بھی یہی کہا ہے کہ ان کو انصاف نہیں مل رہا اور یہ بھی اس نے کہا ہے کہ اگر سزا دینی ہے تو سزا دے دیں بشرا بی بی کے اس بیان پر آپ کیا کہیں گے دیکھیں بشرا بی بی بھی اور عمران خان بھی یہ تو بانگ دہل کہہ رہے ہیں اس میں تو کوئی شائبے والی بات نہیں ہے وہ 6 ججز نے جو اسلام آباد کے جو لکھا ہے اور باقی سارے ہائی کورٹ کے ججز نے جو لکھ دیا ہے کہ نظام عدل زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے اور اس وقت جو ہے ان پر جو ہے ایجنسیز اور ایگزیکٹو کا جو ہے جس طرح سے یہ الغار ہو رہی ہے وہ انصاف کے راستے میں بالکل صریحاً رکاوٹ کے متصادم ہے اور اگر ایک ستون آئین کا اس کو اس طرح منہدم کیا جا رہا ہے عدلیہ کو تو پھر آئین کا اس سے زیادہ ایبروگیشن اور مذاق نہیں ہو سکتا ہے اور یہ 25 کروڑ عوام کا جو استحصال ہو رہا ہے کہ کسانوں کے حال کا ذمہ دار کون ہے ظاہر ہے کہ یہ حکومت ہے موجودہ بھی اور کیئر ٹیکر بھی کیئر ٹیکر کو جب بات کیا جب عباسی نے بات کی تو اس نے کہا کہ میں نے اگر فارم 47 کی تمہارا کھول دیا چٹھا تو تم منہ دکھانے لائق نہیں رہو گے تو ایک دوسرے کو یہ دھمکیاں دے رہے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیامین گنڈاپور نے حق لینے کی بات اور ساتھ ساتھ پیسکو پر قبضہ کرنے کا جو اعلان کیا ہے اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں خیبر پختونخوا کا جو حق بنتا ہے وفاق سے وہ ان کو نہیں مل رہا اور پھر وہاں پہ لوڈ شیڈنگ آپ کے سامنے تو کیا کہیں گے اس اعلان کو دیکھیں گنڈاپور اپنا جو ہے اپنا صوبے کے جو استحصال ہو رہا ہے اس کا لامحالہ وہ مقدمہ بڑا بانگ دول لڑ رہا ہے هیڅ فایده نه کوي زما په خیال لیکي دي خطونه دا د خطونو کار نه دی او داسې نو دونه لویه خبره ده موږ پته نه لګي ولې یو مجرم له یو قیدي له دونه ترجیح ورکو د دې جیل نه خو روزانه صدر پاکستان ته خطونه لیکل کېږي یو قیدي وي ما معاف کا بل قیدي وي ما معاف کا بل قیدي وي ما معاف کا لہذا خط وړه خبره ده د دونه ترجیح نه دی ورکړل سیاستدانانو د خپل منځ کې اتحاد اتفاق مطلب خبرو د ملک لپاره چې کوم د ترقۍ یو لار د عمل پکار دی الریډي او ان شاء الله زبر دا پیل کوم زه پی سی را غواړم ان شاء الله زر او ټول سیاستدانان په مینیمم پوینټ باندې راغونډول غواړم خو دلته مسله دی چې تاسو ته پته راغورز ما سینټ کې مو دلته گیم د بینیفیشریز او د نان بینیفیشریز د افیکټیز دی بینیفیشریز چې څوک هم هغه خوشاله وي هغه بیا نه رول اف د لا غم کوي هغه نه بیا د قانون غم کوي هغه سور کې د حکومت د مزید لګیا دی او چې کله افیکټ شي نو هغه سره فکر شي لکه نن چې کوم افیکټ دی د پرون بینیفیشری و دا ما فلور اف د هاوس وي نن چې کوم بینیفیشری دی دا پرون افیکټ یو نو آیا یو خبره پکار ده او خبره په تسلسل پکار ده او هغه هر حالات کې پکار ده کو ته از افیکټ
ڈیفینیٹلی وی چې ووټ کو عزت دو نو پکار دی چې از مزه چې ته کلاله نو هغه وخت هم ته دا ووایې چې نه بھائی ووټ کو عزت دو ماله مرا کوه ماله کرسی نه ده پکار ماله حکومت نه ده پکار ماله مزې نه دي پکار ماله تنخواګانې نه دي پکار زما چې څه پکار دی هغه دغه دی چې ووټ له عزت ورکاو دی لہذا زما دا سوچ دی چې په هر حالت کې کوم یو خبرو کو نو انشاءالله ان قریب پکار دی چې موږ که باندې مطلب راتلل یا حکومت جوړول دا د ملک لپاره نقصان نه دي هر څه دپاره دا خو طبیعي ده اصل کې په دې طریقه چې ته حکومت ته راځې نو ته حکومت ته راځې د چا یو خاص خلکو د غلامۍ دپاره ته به د هغې خوشحالۍ دپاره 15 کاله تېری لکه ما چې ووایې د سینټ اجلاس کې د قوم خبره نه کېږي سینټ اجلاس کې د مسنګ پرسن خبره نه کېږي لہذا چې په دغې لارو څوک راځي هغه بیا ترجیحات دا نه دي چې هغه د عوام خبره وکړي د هغې ترجیحات هم دغه دي چې هغې د هغې خلکو خبره وکړي لہذا عوام پاتې دی سابق خاتون اول بشرا بیبي هم دا خبره کړې ده چې هغې ته انصاف نه ملاویږي او دا یې هم ویل دي چې که سزا ورته ورکوي نو سزا دې ورکړی شي په دې باندې ستاسو رایې څه ده آیا مطلب چې کومه د سزا خبره کړې ده چې سزا دې ورته ورکړی شي نو څه نظر لرئ مجرم ته به سزا ملاویږي دې کې نورې ډرامې نشته دې کې دویمه خبره نشته هغې باندې کیس زیاتره د عدتوال کیس دی نو معامله مطلب عدالت ته مطلب تلک پکار ده یا په عدالت کې په دې باندې خبرې کوو وایو چې موږ اسلامي نظریاتي پاکستان او اسلام مدرسه د اسلامي جمهوریت پاکستان کې اوسو او دلته په یو مسلمان باندې د اسلام او د هغې قانون واجب کیږي نو په مذهب کې به بیا د عدت په منځ کې د واده کولو څه جرم وي لکه چې زنا څوک کوي نو سنسار یې کې دا زما مذهب وایي که نه دغسې به زما مذهب کو چرې دا نه مني چې عدت کې دننه دې نکاح وشي او یو کس ځان دونه مسلمان ښیي او عدت کې دننه نکاح کړی ده نو بالکل د دې سزا به ملاویږي دا نه ده چې دلته څلوېښت خلک دی هغه هم دا وایي چې ورته سزا دې ورکړی شي که دې څه ګناه کړی خو سزا نه ورکېږي مطلب هغې ته انصاف نه ملاویږي کتونکو د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې د ملک د بهترۍ د ترقۍ دپاره ټولو سیاسي ګوندونو ته اتحاد اتفاق لاره اختیارول پکار دي او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې انصاف هم پکار دی او دې سره سره دوی دا هم وویل چې کوم مختلف ایشوز دي خاص کر چې کوم کسان په مشکل کې دي د هغې دپاره د هم لای عمل جوړ کړی شي او دې سره سره دوی دا هم وویل چې کوم د خیبر پښتونخوا خپل حق دی یا چې کوم هلته کې بجلۍ لوډ شیډینګ دی هغه دې هم ختم کړی شي او چې کوم د خیبر پښتونخوا حق دی د وفاق نه دی هغه هم ورته ملاو شي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان